بسم الله الرحمن الرحیم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نن زمون لیکچر د ایوریج اټامیک ماس. د ایوریج اټامیک ماس تمن فریکشنل اټامیک ماس هم وایو او د تمنګه ډیسیمل اټامیک ماس هم وایو. اوس ورته فریکشنل اټامیک ماس ولې وایو؟ ځکه ورته فریکشنل اټامیک ماس وایو چې دا به زموږ سره په فریکشن کې، مطلب دا به په پوینټونو کې په هول نمبر کې به دا نه وي، لکه 35.5 1.008 په داسې کې به دا وي، نو ځکه ورته موږ فریکشنل اټامیک ماس وایو. اوس ایوریج اټامیک ماس چې دی دا زموږ سره یوز کیږي د ایلیمنټ دپاره. ایوریج اټامیک ماس موږ ولې الو؟ که موږ وګورو د کلورین دو آیسوټوپ دي، یو کلورین 35 دی بل کلورین 37 دی، نو بیا که فرض وکړه ایوریج اټامیک ماس زموږ سره نه وی، نو دا خبره به لږه ګرانه وه په پیریاډک ټیبل کې چې منګه کلورین چې دی نو دا کلورین 35 والو کو کلورین 37 والو، د دې دپاره ځای چې دی هغه پیریاډک ټیبل کې ګرانو، د ایلیمنټ ارنج کېدل چې دي دا به ګرانو، نو د هغې دپاره ایوریج اټامیک ماس ساینټسټو واغستو. ایوریج اټامیک ماس څه ته وایي؟ اټ از د ویټډ ایوریج اف د اټامیک ماسز اف نیچرلی اکرینګ آیسوټوپ اف ان ایلیمنټ. زموږ سره چې څومره هم ایلیمنټ دي د هغې ایلیمنټ د آیسوټوپو چې کوم اټامیک ماس ته د هغه اټامیک ماس چې کله موږ ایوریج والو نو هغې ته موږ ایوریج اټامیک ماس وایو. اوس د ایوریج اټامیک ماس دپاره ریکوایرډ به څه وي؟ نو دوه څیزونه زموږ دپاره پکار دي. یو زموږ دپاره اټامیک آیسوټوپیک ماس په پکاري، د اټم آیسوټوپیک ماس په پکاري. دویم زموږ دپاره د دغه آیسوټوپ چې دي د دغه پرسنټیج په پکاري، پرسنټیج ابنډنس اف ایچ آیسوټوپ. د هر یو آیسوټوپ پرسنټیج ابنډنس په موږ له پکاري چې دا آیسوټوپ چې دی د څومره پرسنټه اویلیبل دی او هغه به موږ ته پته لګي د ماس سپیکټرومیټري نه. لکه فار ایگزامپل زموږ لپاره د ایوریج اټامیک ماس لپاره فارموله به څنګه وي؟ نو فارموله به زموږ سره وي چې ایوریج اټامیک ماس به زموږ سره برابري د اټامیک ماس اف فرست آیسوټوپ ضرب its percentage abundance divided by 100 plus atomic mass of second isotope ضرب its percentage abundance divided by 100 and so on. موږ یو خبره وکړه د آیسوټوپ چې د ایلیمنټ کې چې څومره هم اټمونه دي یا د ایلیمنټ آیسوټوپس چې کوم یو دي هغه به موږ راوالو د هغې آیسوټوپس چې کوم اټامیک ماسز موجود دي هغه اټامیک ماس به موږ راوالو، هغه به د هغې ایوریج به راوباسو. نو آیسوټوپ څه ته وایي؟ آیسوټوپ زموږ سره په ایلیمنټ کې هغه اټمونه چې د هغې اټامیک نمبر سیم وي خو ماس نمبر یې د یو بل نه ډیفرنټ وي، نو هغې ته موږ آیسوټوپ وایو او د دې یو جدا لیکچر چې دی نو انشاءالله هغه روان دی. اوس زموږ سره اگزامپل زموږ سره دا دی په بک کې ورکړی دی چې یو زموږ سره د کلورین دو آیسوټوپ دي، یو کلورین 35 دی بل کلورین 37 دی. کلورین 35 چې دی دا 75% اویلیبل دی او کلورین 37 چې دی نو دا 25% اویلیبل دی. نو تاسو د ایوریج اټامیک ماس راوباسئ. نو ایوریج اټامیک ماس اف کلورین چې کله موږ راوباسو نو 35 ضرب 75 divided by 100 بشي پلس 37 ضرب 25 divided by 100 بشي. نو کله چې 75 منګه په 100 باندې ډیوایډ کو نو دې نه براشي 0.75 او کله چې 25 منګه په 100 باندې ډیوایډ کو نو دې نه براشي 0.25. وس 35 ضرب 0.75 35 ډیوایډ ضرب 0.75 بشي او د سیکنډ چې دین 37 ضرب 0.25 بشي. کله چې 0.75 او 35 ملټیپلیکیشن منګه وکړو نو دې نه براشي 26.25 او د 37 ضرب 0.25 نه براشي 9.25. د دواړه چې کله منګه جمع کو د دې نه براشي 35.5 AMU چې دا زموږ سره د کلورین ایوریج اټامیک ماس